د کرنې اوبو لګولو او مالداری وزارت او د افغانستان کرنیزو او مالداری د تولیداتو خونې ترمنځ د هر اړخیزي همکاري په موخه هوکړه لیک لاسلیک شو. د دواړو لوریو ترمنځ به د دغه هوکړه لیک له مخې د طرفینو ترمنځ لازمه همکاري، ستونزو ته رسیدنه او د غوره خدماتو وړاندې کولو په برخه کې به خپلې هڅې لا زیاتې کړي. نن برنامه په مابین کې د زراعت وزارت او د وتاک زراعت تر مابین یو تفاهمنامه د هر اړخیزې همکارۍ لاسلیک کیږي. انشاءالله موږ دوی ته تعهد ورکو، دوی ته موږ ژمنه ورکو چې په هره برخه کې د تولید څخه تر مصرف انشاءالله موږ د دوی تر شا ولاړ یو. د دوی سمو غوښتنه دا ده چې دوی د نور هم تجارت تشویق او دوی د کوشش وکړي ملي منافعو ته د نور هم ژمن شي او پر ملي منافعو او ملي احساساتو ته دي دوی وده ورکړي. مسولین هم د کروندګرو ستونزو د حل خبره کوي او وایي پر یو داسې میکانیزم کار روان کړی چې په پایله کې باید د افغانستان دودیز زراعت پر عصري هغه بدل شي. انشاءالله د ای باره ما عزم قاطعی داریم و بزرگان خودم روزمره د جریان میگذاریم، با امرای ریاست های مربوطه هم روزمره مجلس میگیریم و روزمره از ریاست های مربوطه گزارشنامه گزارش میگیریم. در این عرصه کار کرده هستیم. همه کار باز هم تکرار میکنم که به خاطر شما تجارای عزیز میکنیم که برایتان مواد خوب با کیفیت تهیه بکنیم. قدم اول ضرورت ملکتان رفع کرده بتانیم، قدم دوم به دنیا صادرات داشته باشیم. د کرنیزو او مالداری تولیداتو د خونې مسولین هم له وطني تولیداتو څخه په ګټې اخیستنې ټینګار کوي او د فارمونو جوړولو د پلان عملي کولو په برخه کې له سرپرست حکومت څخه د همکارۍ غوښتنه کوي. میتونیم که از در خانه خود ما شروع کنیم به ارتباط خود غذایی که بر مردم و ملت و به خانواده خود تهیه کنیم. از دروازه خانه خود میتونیم، از باغچه های خانه خود شروع کنیم تا مزرعه های بیرون هستند که میتونن امیر هم فارم جور کنن، هم سرمایه گذاری کنن، هم به دنیا صادرات کنن. ایجا چی است؟ ما فقط میخواییم پشتیبانی امارت اسلامی افغانستان هست. ما در پالوشان استاد هستیم که الحمدلله در پالوشان استاد هستیم که یک جا حرکت کنیم تا افغانستان خود ما نسازیم، هیچ کس ساخته نمیتونه. پا همه حال توګه د کرنې اوبو لګولو او مالداری په وزارت کې د وطني تولیداتو په جوړ شوي نندارتون کې افغان سوداګر او متشبس میرمنې هم له دغه هوکړه لیک خوښي څرګندوي او وایي چې د یاد هوکړه لیک پر بنسټ به په تولیداتو کې د ډیروالي تر څنګ بهر ته صادرات هم زیات شي. ما از دولت عزیز، از وزارت زراعت یک درخواست قوی داریم که اول که با خانم ها همکار باشن، چون خانوم نقش اول به زندگی و نقش اول به کاروبار انجام میده و امید داریم که محصولات زراعتی را حمایت زیاد بکنن، که چون خود همین محصول زراعتی گفته خود وزیر وزرا یک پایه قوی کشوره. ده هوکړه لیک په داسې حال کې لاسلیک شو چې له دې وړاندې یو شمېر کروندګرو د یاد وزارت له لورې د اصلاح شویو تخمونو د نه ورکړې تر څنګ د نوموړي وزارت له لورې پر نه پاملرنې هم نیوکې درلودې.